الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه ألف لام را ألف أعلى لام لوامع أو را رشد أو لوامع جمع لامعتن دا لامع هو illuminating light كي illuminate كي indicator أعلى لوامع دا رشد كتاب دا عظيم الشان كتاب دي احكمت آياته چه مضبوط شوی دی آیتون دی یعنی دی آیتون مضبوط دی مانا دارا چه حص سو پدے کی چینج و تبدیلی راستے نشی کنی پورا سوال دا سوکالو شو خلق لگیا را چرا دی قرآن کسا چینج راو لی خویمکان نشی کی رضا دی یو مسئلہ شو رول دنیا اور رو آغستا سیدہ دا قرآن موجزہ دا دا قرآن موجزہ دا افغانستان اور رو آغستا کسنگا سکتا لکھانا بس قرآن لو جی وہ دیتا چکا مسلمان ڈیرم بے غیرت ہی قرآن پخدا پیغمبر بانے کمپرومائز میں کہی صحیح ریلیجیس سینٹیمنٹس کو ڈیر احساسی شیر ہے کہ یعنی دے وجہ خود ٹولی دنیا پر مہذب یعنی ضابطوں کی دا ضابطہ دا چی ناٹ ٹو ہارم دی ریلیجیس سینٹیمنٹس آف اینی باڈی ذکر او سلیجن چې چې هر څنګه دی خدا غل لیجن دغه په عقیده ده چې دغه په ذهن جوړ شوی دی کاغه هم کې هغه مرګ ته تیار دی صحیح ده کتاب دا کتاب عظیم شان دے احکمت آیاتو مضبوط کرے شوی دے آیاتونه دے یو مانا ہے دادا ادویا مانا چې احکمت آیاتو سلام علیکم ته دا ورکول اول شي من گرمی جزاک اللہ احکمت آیا تو چد حکمت دکشویر آیا تن دے ندی بانے منگا اوے چد دریز آیا قرآن کریم کی دیز آیا اوے چد دی ٹول آیا تن دے حکمت دک دی یعنی محکم دی بل زائے اوے چه دا کتاب متشابه دی بل زیوه چه بازه متشابه دی بازه محکم دی نمونگ ادره وارو تابیلو کچه دیکھے کنٹرڈکشن نشتا ثم فصلت ابیا تفصیل بیان کرشو دے من لدن جانب حکیم دا خداینا چه حکمت والا دے خبیر خبردار دے نوز دے جو بلا مسئلہ دا اہما چه اللہ تعالیٰ وی دے کتاب آیتون دا حکمت دک دی دا خو یو خبر شو ورپسے ہوئے ثم فصلت دیکھو گورا سیف اللہ خانہ عربی کے یو لفظ دے واو احکمت آیاته وفصلت مداغی معنی بداوا چرا دے قرآن آیاتونا دا حکمتو ڈک دی او تفصیل پکے بیان شوئے دے ندابا دے آیاتونا دا قرآن دو صفتو یوزائے دو صفتو یوزائے یو دا چرا حکمت ڈک دے دن دا چرا تفصیل پکے دے کلا کہ لفظ واو ہے لے لفظ سے ملے وفصلت دلتا واو نہ دے دلتا رے ثم ثم فصلت دا ثم پختو کی مانا کی گی بیا انگریزی کی دن تی ایچ اے ای این اللہ تعالیٰ سے ہوئے چی احکمت آیاتو دا دے قرآن آیتنا دا حکمت دا کرے شوے دے ثم فصلت اب بیا آئے تفصیل بیان شوے دے مدہ بیا دیکھو گو رہا دا بیا دا لفظ دے دا میں اس کی فاصلہ گواڑی دا سپریشن گواڑی دا جدہ والے گواڑی دا سو گواڑی جدہ والے گواڑی دے وجہ سمم ہوئے نو اس پتہ ہو لگے دا چی دا تفصیل دا قرآن نقل آو سبل شے دے سپریشن گواڑی دا دے قرآن آیتون دا حکمت ڈک دی او بیا دا دے آیتون تفصیل بیان شے دے نو تفصیل چرتا بلزہ بیان شے دے تفصیل چرتا بل ځای بیان شوی دی نو دا تفصیلی کم ځای بیان شوی دی نو دې لپاره به زوز د قرآن نه به تپوس کوو سوره نحل
آیت نمبر سلور سلویخ بلکہ دری سلویخ سلور سلویخ دارا ہوگا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ أَنذِرَ غَلِمُنْغَ مَخْزَانَا إِلَّا رِجَالًا مَغَر إِنْسَانًا نَارِنَا پَیغَمبر پولیس دوباری آیت نمبر 3 وَمَا أَرْسَلْنَا أَنذِرَ مُنْغَ مَخْزَانَا إِلَّا رِجَالًا مَغَر إِنْسَانًا نَارِنَا فَحَسْبُ پیغمبر تو دیکھو گورا مشرکین مکہ اعتراض کو چدا محمد سنگ پیغمبر کے دیشی صلی اللہ علیہ وسلم مونگا چرتا د انسان د پیغمبر خبر تاریخ کی اور دل نہ اللہ تعالی دا خرزا مندی درو گئی دی خط خبر دی دی خط خبر دستان روان ٹول تاریخ دے دن رکھتے چی خدای پیغمبر لے گلے نوگا انسان دے چرتے فرشتہ پیغمبر نہ لے گلے جین پیغمبر نہ لے گلے پتہ لگے لے دا خودوی اسی زد اگست مجھے سڑے کے لزد واقلی بیا دا گراؤنڈ فیکس نے انکار کئی کئی کہ نہ کئی ہاں بیا دروازے خور و خانہ نور ٹول دنیا وینی دے وہی داشت پادا دا عجیب ماشان دے عجیب تیار دا صحیح ذکر کی لدق پل انٹر اگر ما خام سر او تیرے سر تل رہی کنا صحیح دد ایگو سر لیا آلتا یہ سمفات کر لیا آلتا نو تے اس وی چکر حقائق میں تسلیم کرو خود ما موقف کمزور ہے نو بس دوی اس دا پیغمبر علیہ السلام دا پیغمبرانا بینکار کو وی انسان پیغمبر کے بین شی دین اواد شر پر آگل ہے اللہ تعالی دا دروغ وی پتہ لگے او دین خبر اللہ تعالی دا سنو مارسلنا من قبل کا الا انسانا رکب یا بدا تصور پیدا کی دو چیگی نو شدن چرتا پیغمبر راغلے دا شدن دا راغلے الا رجالا نارینا راغلے دی انسانا نارینا رجال وی انسان نارینا تا ستا وی انسان نارینا خر نارینا تا سوک رجل نو وی سڑے وردن وی تو وی وردن سڑے چاہتا وی انسان تا صحیح وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ أَنذِرَ غَلِمُنْغَ مَخْزَانَا إِلَّا رِجَالًا مَغَر نَارِنَا نوسیو خبر خدا چې الله تعالی انسان ته پیغمبر را لګړ ډول کې چې انسان ته پیغمبر را لګړ دې انسان را لګړ دې چې دا لدر پر نمونه شي ماډل وي سبا ماډل به نو ماډل خو د انسان لپاره انسان کې دی صحیح شو اس کے یو بزنس والا اگر خرسائی موٹر ہے اور ماڈل لے ٹرک ہو رہے نہ اگر موٹر دے پارا ماڈل ہونے سے کیے دے خبر دیں کہ رالو یعنی چھ موٹر ہے سب دے بھی آگا موٹر ماڈل رد رہی کرتا دا یو خبر دوائم خبر چھ اللہ تعالیٰ ہوئی ناری نہ دی نہ ناری نہ دی وجہ چھ دو اکسٹرا ایکسپوجر کے دیشی دکھے اکسٹرا ایکسپوجر دانا روا دے دکھے ایکسٹریم ایکسپوجر دانا روا دے دغیر پارا کو پردہ لازمی دا او ہر چی ناری نہ دے دبانے دا پردے دا پا مندہ کو نشتا کشتا پہ نو دیم خلقو تا فریکوینٹ اپروچ کو لشی اخلقو تا فریکوینٹ اپروچ کو لشی خود تا خسڑے فریکوینٹ اپروچ نشی کو لے صحیح دے او نخدا عام خلقو تا خدا چا خدای نغم عام نارینو تا فریکوینٹ اپروچ مجھے ما چا خدا ہوئے نو بس بیا کوالیٹی بیا ساتھ ہیں چا خدا خدای نغم نارینو تا فریکوینٹ اپروچ نشی کوری دا آغی فطری حیات آغی پلا رکی رکاوٹ نو ردی وجہ اللہ تعالیٰ سوکر ہو لے گی نارینا او درے مدا چا اس کلا میسج ورکے نو تکالیف برازی نو اللہ تعالیٰ نگواری چا شدر تکالیف سر مخامکش در خدا پالا پروٹیکشن ہم دے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا أَنذِرَ غَلِمُنْغَ مَخْزَانَا مَغَر إِنْسَانًا نَارِنَا نُوحِي إِلَيْهِمْ كُنَّا نُوحِي إِلَيْهِمْ مُنْ بَدَوِ تَوَحِي كُولَا نو پیغمبر وہی دیتا چاہتا توحی کی دیش پیغمبر سے توحی نو خواہ انسانی نو خواہ سی انسانی خوبا دا کوالٹی سی ہاں چاہتا اللہ طرف نے گائیڈ کی وحی ورتکی کننا نوحی لیہم اس اللہ تعالیٰ فرمائی چی دے خود حقائق انہیں انکار کئی
تو تنہیں انکار کہی the ground facts نے انکار کہی نو the ground facts نے چیزوں کی انکار کہی نو تفخوی اپوننٹ ہے تیسے اپوننٹ ہے اغسطہ اپوننٹ ہے تو پہ خبر نہیں چیز تسلیم ہوڑے خواہتا بھی ادرم گرہ کہے سلالت لائن نبتا پسکو چیدہ روزدہ کشپا دا دا اس کلے معشان دا کدہ کلے روزدہ نتی وجہ اللہ تعالیٰ ویچ تپوس بھوں بھی ادھا عام بھی وقف ننو کوئی فَسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ فَاسْتَفُوزُ كَيْ دَانِشْوَر آنُنَا دَپُوهَانُ خَلْقُنَا أهل الذِّكْر چاہتا ہوئی دانشور پوهان خلق دو فیلد دانشور نو دا هر فیلد مسئلی تپوز با دا اغا فیلد دانشور نکے صحیح اس دا انجینئر تپوز با دا سیف اللہ خان نکے خونکہ سر دے خوبی گی نو بے پر سیف اللہ خان دا تپوز نکے ذکر دے دا میڈیکل دا فیلد دانشور ندے دے دا انجینئر دا فیلد دانشور دے خبر دے انکرال دیو جی اللہ تعالی اہل الذکر ہوئے ذکر وہی پوہ تھا اس پوہ سے ڈیپینڈ کئی چی کم فیلڈ دے پوہ ڈیپینڈ کئی چی سے فیلڈ دے فَسْأَلُوا آلَ الذِّكْرِ تَقُوزُكَئِ آلَ الذِّكْرِ دَدَانِشْ مَنْدُ خَلْقُنَا اِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ کہ تاسو نہ پوئے گئی بِالْبَيِّنَاتِ بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ اس دے بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُر دو دے تعلق یا دا ارسلنا سر دے یا دا ذکر سر دے نو کدھا ارسلنا سر دے نو مانا ہے دادا چھے مونگ لے کرے دے مخکستان پیغمبران نارینا بِالْبَيِّنَاتِ بِالْبَيِّنَاتِ واضح احکام سرا بینات مانا واضح احکام سرا وَالزُّبُرِ عَلِكَلِ كِتَابُنُ سَرَ زُبُر مانا لکلی کتابونا چھے پیغمبران میں لکلی دی واضح احکام ور کری دی چالے میں لکلی کتاب ور کری دی دا یو مانا شو ادو یو مانا چھے تعلق دے ذکر سر نو فسألو چونکہ اس دیز آئے تپوز دو دینی مسئلے کی گی تپوز دو کی گی دو دینی مسئلے کی گی چھرے کہ پیغمبران چھے مخ کے راتل اجناتو کہ فرشتے وے کہ انسان آنا نو زدہ تپوز بڑھ چانا کہ ڈاکٹر نا دا ڈاکٹر فیلڈ نہ دے انجینئر نا دستانو برنا نا آغا خلق چی پا دینی احکامو پا کتابو پوئی دی نو بیا مانا دارا چی فسألو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون فسألو اہل الذکر بالبینات والزبر تپوسو کئی دا دانشمند خلقونا چی غی دانش لری دا دین دا احکامو ادلی کرو کتابونا دا مانا شو ادرے مانا شو چھے فسألو آل الذکر تاسو تپوز قید آل ذکرنا ان کنتم لا تعلمون خب یا بدا بے زائدی بے بزیعتی ان کنتم لا تعلمون البینات والزبر کچھر تاسو نپوئے گئے پخپلپ دینی افکام و کتابون و ماندے مجھے بسکے تپوز بکے دارا چاہنے سے سکوئی کی نا صحیح وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ أَمُنَا ذِلْكَرَ تَعْتَ الذِّكْرَ ذِكْر مُنْتَعْتَ نَا ذِكْرَ ایسا ذِكْر رِي ذِكْر بڑا سو تفسیر کر لِتُبَيِّنَ لِلَّاسِ دَيْدَ پَارَ چِتَ بَيَعَاكِ خَلْقُتَا مَا آغَ كِتَابٌ نُزِّلَ إِلَيْمْ چِ نَازِلْ شَوِرِ دُوِتَ موس اللہ تعالیٰ پیغمبر تا ہوئی چِتَا تَ مَا ذِكْر در کرے دے ذِكْر میں لیتا نازل کرے دے چِتَ بَيَعَاكِ کی آغَ كِتَاب چِ کم تا تا نازل کرے شوے دے نو کتاب چھے کم تا تا نازل کرے شوے دے قرآن دے خوص اللہ تعالیٰ ہوئی چھے دے ذکر پاساس با دے قرآن بیان کے نا قرآن با بیانے او تشریح بے کے تسوالے پا ذکر باندے نو ذکر سے خیرے پتہ ہو لگے چھے دے قرآن نالا ہوئی او برشی ہم پیغمبر تو رکھ لے شیو پتہ ہو لگے دے دا قرآن نا علاوہ یو اضافی شیم پیغمبر تو رکھ لے شو چھے دا غیر پاساس پیغمبر دے قرآن تشریف کولا غیر پاساس ایسا کو پیغمبر دے قرآن تشریف کولا آغا ذکر اگر پیغمبر سنت و حدیث دے دوال تولیق نو اغم وحی دا اغم دا وحی یو قسم دے وحی خفی وی والا نو اس بیداز ترجمہ ہوکو چو وانزلنا الیک الذکر امنا نازل کرے تا تا الذکر وحی خفی سنت و حدیث سنت او حدیث لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ دِیدَ پَارَا چِتَ بَيَانَ کی خَلْقُ دَا مَا آ کِتَاب نُزِّلَ إِلَيْهِمْ چِ نَادِرْ كَرِشِوِرِ دُوِتَا دا یو خبر شو وَلَغَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ عَدِیدَ پَارَا چِ دوی پدے کی تفکرو کی ستفکرو کی چِ قرآن دا دا پیغمبر دا سنت او دا حدیث نا بغیر نتشریح کی وَلَغَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ
چې دې په دې خبره کې فکر وکړي چې قران دا د پیغمبر د تشریح نه بغیر نه تشریح کیږي قران دا سره عربی کتاب نه دی چې د عربو نه بسوکا ولی واخ وحق د ابو جان نه ته بوځو ځکه ابو جان عربی خبر ده کنه ورته ابو طالب لم ډیره خبر ده ابو لهب لم ډیره خبر ده ولید ابن مغیلہ لم ډیره خبر ده اخو دې پوښتو هر دې سو شاعران نو شاعر د جبه تی وی دا په جبه ډېر لوی عبور دی اوس کوم غو وایو چې سادی بابا دا د فارسی ډېر ښه شاعر وو فارسی جو باندې ډېر ښه پوهیدنا نه خبره کې کنډکشن دی صحیح فردوسی دا د فارسی ډېر ښه شاعر وو فارسی جو باندې ډېر ښه نه پوهیدو رحمان بابا دا د پښتو ډېر ښه شاعر وو پښتو جو باندې ډېر ښه نه ورته تاسو خبره ده پته ولګید نو اوس پته ولګید چې دا پوهید سو دیل عربی جو بڑی را خور تلا خود قرآن تشریح دا صرف دا عربی جو میں پا دانست پانے نو کی او حافظ دیل رخا یہ زبردست پہ استعارہ کرے دا حافظ چا کم حافظ شیر علی اوچی عروس حضرت قرآن نقاب آگا براندازد عروس ناوی تو ہوئی عروس تو ہوئی ناغ دا قرآن تشبیح ورکلی رسی سرا دا ناوی سرا ناوی محترم شہده انسانی جبن کی ناوی محترم شہده ناغ دا تشبیح ورکلی دا ستا قرآن تا دا ناوی سرا چی عروس حضرت قرآن او دی قو گورا چی وادوشی نو بیا دا ناوی محترم دا و دیر اهمی دا غلوم بنیش پلا چی دا نقاب دا مخنی داری چی اس نے کہا اس کو بھی بے نقاب تا تا میں اشے ملو کہ نہیں ملے ہاں کیوں مشاعرہ کیدا ہاں سے کیدا یوم مشاعرہ کیدا مطلب مشاعرے طرح دے طرح ہو یوم مصرو ہوئی نور شاعران تے کلام جوڑ یا شعر تے جوڑے نو طرح ہے داوا کہ اگر مانت شبے مانت شبے دی گھر نہ میں مانت طرح سو نا اگر ماند ماند دا شیر بخرابی نکن سفلا خان مالا غصر از نشیر اگر بولو بل چی اگر ماند شبی ماند شبی دیگر نمی ماند نیو شایر را ناغوی حلال عید چو عبرو عادل بر نمی ماند حلال عید چون آبروی عادل بر نمی ماند اگر ماند شب ماند شب دیگر نمی ماند چه زمان ده یار داغ آبرو دمر نری دی چی ایون دا اختر سپوزمائی دام زمان ده یار دا آبرو پشان نشی پاتی که ده صرف که اوشتا پاتی که ده جی پاتی که ده جی پاتی که ده جی پاتی چہلال عید چون آبرو عادل پر نمی مانت اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نمی مانت مدرم شاعر آ رہے ناغا پا کسا ہوئے ویچ مسافر در سرائے کاروان اکثر نمی مانت مسافر رسیریا کی در سرائے کاروان اکثر نمی مانت اگر مانت شب ایمانت شب دیگر نمی ایمانت سکا کو سفر کئی نا نو درین برا سیوی درین برا نا آغا سووی آغا ویچے زنی زیبا و بیشو ہر زنی زیبا و بیشو ہر برونی در نمی ایمانت اگر مانت شب ایمانت شب دیگر نمی ایمانت اسی دیت خوش احران لو زنی زیبا و بے شوہر بیرون در نمی مانت اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نمی مانت مطولو پرائز واغست خو نوبل پرائز دے سلورم واغست نوبل پرائز سلورم چی راگ نو اگر دیر عجیب شیر ہوئی اگر سوئی اگوی چی حجاب نو عروسا حجاب نو عروسا مانا نوی نائے حجاب نو عروسا بردر شوہر نمی ماند اگر ماند شب ماند شب دیگر نمی ماند ویچ حجاب نو عروسا بردر شوہر نمی ماند اگر ماند شب ماند شب دیگر نمی
نو بهر د ویل د نقاب او حجاب د ناوي د د کلچر حصو سره د پښتنو نه ټول دنیا د ټول دنیا کامل کلچر یی د شاه صاحب رحمت الله نواوی سے الہیه وای نواوی سے د حیا داره خبرم وا او د داسې ولا کې پټه مرغله چې کولاو شي بس صحیح نو دی وجنا حافظ دغه استعاره کړی ده سیوبه کہ عروس حضرت قرآن نقاب آگا برانداز دے نقاب آگا بے غرزی عروس حضرت قرآن نقاب آگا برانداز کہ دار الملک ایمارا مجرد بیند از غوغا کہ دار الملک ایمان را دے ایمان دار الملک زلط ہوئی دے ایمان کیپیٹل سرے دار الملک مانا کیپیٹل کہ دار الملک ایمارا مجرد بین دز غوغا کہ دنیاوی غوغانا کم زرف فارغ ہوئی اگر تا خدای را قرآن پوئے وار کئی چلی دنیاوی غوغانا کم زرف فارغ ہوئی اسرائی دنیا دارا کی لگی آئی آجر تا پوئی گی قرآن بانی خبرہ زین چلا نبی فرمائل چی وانزلنا الیک الذکر انا ذکر موتا تا ذکر ذکر موس کیپنگ ویو all these details ذکر نہ مراد بسی سنت حدیث پیغمبر پتہ لگے دام خدا طرف نہ دل دی دیو جن من دیتا وحی خفی وایو سو ای ورتا وحی خفی یو وی جلی جلی معنی دے روشن وحی جیسو پر ریزرویشن دے لڑی ابے ما خفی ذکر ابا انسپائر کیدا ابا دا کو جبریل امین نہ حدیث او سنت دا پیغمبر تا انسپائر کیدا سبا کیدا وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم دے دا پارے تا بیان خلق تا چنا دے شیر دیتا نے قرآن ولعلہم یتفکرون او دا دے دا پارا چی خلق دا فکر کے چی قرآن کریم پخپل تشریح کے دا پیغمبر سنت تا و حدیث تا محتاج دے امام وکیع امام شافی استاد دے وکیع بن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ وکیع بن الجراح وی ان القرآن يحتاج الى السنة والسنة لا تحتاج الى كتاب الله قرآن تخبل تشريك الى سنة محتاج دي سنة قرآن تمحتاج ني ذكر سنة تشريدة سنة تشريدة تشريدة نو قرآن تخبل تشريك الى محتاج دي سنة سورة القيامة يوكم دير شما بارد د پاره ختمې دونه دوه سورې توران دي آیت نمبر شپاڑس ولس اتلس نلس پیغام پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته قران چې براده دی په ګوره پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته قران چې براده سلامات تکم نه لړې پنځه سو دوا دی آیت نمبر شپاڑس ولس اتلس او نلس چې وحی براله پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته حضور علیہ السلام به د یادولو لپاره زر زر پیشه به ګرځوله لکه څنګه چې حافظ سبق اخلي د استاد نه نو ډېر زر زر نو الله تعالی ورته داسې مکوه بس خاموش پاشه لا تحرک مخزوا تسخزول وای حرکت مو ورکوه حرکت مورکوا پا دی قرآن بانے چی بخپن لال تاج لبے دا دے دا پارا چی تا عجلتو کے دے بان لے پا یاد اولو کی دا سمجھ کہو بس خاموش ناسیا ان غلینا تاکی کسر پا مون لازم دے جمحو جمع قول دے قرآن پا زلستا کی پا دماغ استا کی نا من چی دا سمر علوم زکو من گے کم دے جمع کو مغز کی زکو پیغمبر کم دے زکر زلکی صحیح شو د مغز دا چې دا ډیسټرب کیږي د زړه نه ډیسټرب کیږي د مغز دا علم چې دا ډیسټرب کیږي د زړه نه ډیسټرب کیږي د دې وجه ایمان تعلق د دماغ سره نه دی د ایمان تعلق د زړه سره دی څوک چې ایمان د زړه په کڅوړه ټای برابرې هغه ایمان نه خلاصيږي صحیح شو دا کوم خلک چې ډیسکشن کوي چې په مطمئن شم سوې وجه خدای په خبره مو حرکت خدای په خبره کې مطمئن نه دا په ډیسکشن سره نه مطمئن کیږي ته کافر کې ایمان نه بخلا شيږي خبره وین کړه د ایمان تعلق سره ده سره او در سره چې کوم شی تعلق راشي هغه بیا د چا په اعتراضونو باندې ختمي دي نه
کټوله دنیا د مخالف سره کې کمپرمایز تیار نه ځکه خبره لکه وګوره دا خو یو ساره خبره ده په دې حضور په امریکا کې بند اوسېږي ارزا دا شی له کوم تلګه حیا دارای د وجه کنټرولي کني کوم حالت یا جنایت یو بل سره محبت پیدا شي صحیح ناغالق لار وته مينت کوي تر ورته مينت کوي اکا ورته مينت کوي عزیزان ورته مينت کوي مور ورته وي یا خانه داسې کې یا خانه دې ملک خزي یا خانه امریکایي یا خانه میکسیکایي خپل پښتنه بکایو داسې بکو دا هغه له خبرې ته اړوز دیار قطعا هغه مرته دیار ځکه چې د هغې شی تعلق دماغو سره نه دی دا خبرې چې اپروچ کوي دا دماغو ته کوي زړه ته خو اپروچ کېږي نه او د هغې محبت تعلق څه سره دی د زړه سره دی صحیح بعض اوقات څوک مقل وایي یاره وایي د زړه خو ډاکټران وایي چې سوای د وینې پمپ کول نه بل څه فنکشن نشته مونږ وایي دې معنا دا خو به الله مونږ منو چې ډاکټران 100% دي علوم ټول د دنیا خلاص کړي مونږ به چې دې علم ته هم رسېدلي دي د ډاکټرانو خو چې کوم فیلډ دی تر اوسه په هغې فیلډ کې لا ته خبره نه پوهېږي صحیح په یو سرخوږي باندې شک دي هېڅ پته نه لګي چې د دې سرخوږي کاس څه دی ورځم کې چلو دا خو مصیبت دی یو ورځ وایي ټاینال خراب بل ورځ وایي ټاینال کډني کې مصیبت دی راکړي یو ورځ وایي ایډویل خراب بل ورځ وایي ایډویل جنرل سایډ افیکټ خراب دی روانی صحیح شو لیکن انسان علم دا معتمد علم نہ لیکن صحیح خو بس بد پریسٹ پانے موقوف تھے کنے انسان پہ اوکڑا خطا شی کلے اوبڑا گڑا خطا شی کلے پہ ہدف لگی کلے انہیں لگی موسلی نہ لگی صحیح نوس منگ ورتو چی خا دزڑو نور شنے ساتا اگا سر کی عقیدہ پہ رد گئی ہیں پر دی خبر بانے سکنو خلق سکے عقیدہ رد گئی چی دزڑو سوائے دو ہاں دو بلڈ پمپنگ نبل سکار نیشتا منگو دا عقیدہ تعلق سر دے دو سر دے آئی وی دزڑو منگو خا نیشتا ور سر ویا منگو بیا خطور خلق لیوانی شوی دیو تاسو لیوانی یہی زکر چی دلو دا پارا L-O-V-E دلو دا پارا چی تاسو کم شیئر جو کرنے امر دماغو نای جو کرنے ہم حضور جو کرنے آئی لو جیسس آئی لو مام آئی لو آئی لو دیس آئی لو یو ایس ایل صحیح نو دا اللہ دا پارا حالتا ایل او وی ای لکی نا بلکہ دا پارا سے جوڑ کی زړه جوړ کی نو اس پتہ ورګه ته خپل وای ته زړه فنکشن ستا خبره ده انکرال او فیسر دا رکشن اکثر دا او ډېر بلکې زمونږ یو دوست دی هغه وایي زه اتیس شوم چې ډاکټر شوم نو مسلمان شوم ما ورته هغه څنګه په پښتو کې د انساني بدن ګورم خدای نه پیادې شي سرجن دی هغه وایي چې انساني بدن ګورم او که سرجن یې کوم خدای نه پیادې شي نو زه وایم چې ډاکټر که دی اتیس ټي او دیندار نه دا ډاکټر نه اخر زیره ما د فورې استاد په دې کې په فاکټه کې هندو اخیشان دی د پراخ پروفیسور هغه د مایا چې د دې چې تاسو په نامه کې تور او دغه ویل چې څو فچ مسلمان نشي خپل هندو د مایا چې کولې چې تاسو مرته ته شي کولې دا داس په کدا چې دا شي دوی ول هغه څو فچ مسلمان نشي دا خو به هدایت خدای خدای ناس کړي اما دې نو مسلمان نو د محبت د عقیدې تعلق او د ایمان تعلق د زړه سره دی او زمونږ ایمان مضبوطی کې څنګه چې زمونږ ایمان لا تر اوسه د دماغ کې نه دی لا نه ته څه کده لا نه تیر شو بیا سره هر قربانۍ ته تیاری بیا سره په نظر کې اولاد کور وطن بدن ځان ژوند مال هیڅ څه هیڅ یت نه دی په دغه لپاره هر قربانۍ دیاري لکه دغه نوجوان ته وګوره چې دغه نوجوان یو مکسیکای جنای سره په سکول کې محبت پیدا شو تو سر ورته نه غره کا پلان نو سر نه غره کی هغه مور چې د هغه یو خبره د چره په عمر کې نه راغله هغه پلان چې دغه مخ کې د چرته سانه غستا صحیح اوس دغه بس او وی دادا یا کاکا یا بابا زړه پد کې نه دلته رکور پرې ده صحیح مور یې جاړي وای استاد دعا ورته وکړه
منگو ٹک دعا بور دو کو خدا شے ال طرف لے من دعا دورا موسے وچ لو پچل تو رس متنبی دے خاجی با خبر کرے کہ عزل العوازل فوق قلب الطائحی متنبی دا پدی عربی کی دمر مشہور شاعر دے لک زمون پدا فارسی کی چمولا روم دے یا پختو کی بابا عبدالرحمن دا عربی کی دل لو سڑے دے صحیح بلکہ پرون دا عربی اخبار لگلن حقیقی میں قتل ندبانے پا انہائم کے چرد سیمینار کی عرب سارے کرے دے نال تلی کلی چی وہ متنبی کانا شاعر کل العصور متنبی دی وہ زمانے شاعر دے ہر زمانے شاعر دے جیسے دار زمانے شاعر دے ناوچ عزل الغوازل فوق قلب الطائحی وهو الأحبة منه في سودائه فو من أحب لأغصيا لك في الهوى قسما به وبحسنه وبهائه مضت الدهور وما أتينا بمثله ولقد أتى فغجزنا غن ذرائه أغوي فو من أحب لأغصيا لك في الهوى سوك لك يادي ورطة نسيت كي سيدخل يا فقار اختائي تا دا شکل تے کتلی دی زان دے پسے ولکو ردش پور پسے جاڑے فلان فلان اس دے محبت تعلق کلی والے سره نہیں بس دا خود تعلق تے جڑا پیدا شے او صاحب بندہ بھائی بالکل دنیا نظر کے بغیر سے بدرنگ بندہ وی نہ کچھ سو پیار شکشو دے ہاں مولا روم واقعہ نہ کر کے دے گفت لیلا را خلیفہ کا تو یہ سی گفت لیلا را خلیفہ کا تو یہ کس تو مجنون اس پریشان و غوی چت سشے سارا پر دا مجنون دا کیفیت تے از ہما کے از ہما خوبا تو افزون لیس تی صحیح ورد ہاں کہ از ہما خوبا تو افزون لیس تی گفت خاموش چون تو مجنون لیس تی ساجی بخبر اکر جد ہما خوبا تو افزون لیستی گفت خاموش چون تو مجنون لیستی وی دیدے مجنون لگر بودی ترا دیدے مجنون لگر بودی ترا جملہ عالم بے حضر بودی ترا بے حضر مانا بے احترام یعنی کہ ستا سترگیم دو مجنون سترگیم دو مقابلہ کی تورا دنیا بستا پا نظر کی بے احترام ہوا تور احترام بڑے چاہتا کو ماتا بڑے کو صحیح شو ناغذہ کوئی چی فو من احب لعاصیاں لکا فی الہوا قسمن بہ و بخسنہ و بہائہ وی قسم میں دی پاغ محبوب چی دوار سو محبت دے دا محبت باپ کی ما چرم ستا خبر اندر رکھ رہے ہو زمان پلا رہے یا او زمان موری خدا برد کون پاغ محبوب میں دی قسم دی ولی قسمن بہ و بخسنہ و بہائہ زمان دی پاغ قسم دی داغ پہ حسن میرے قسم بھی داغ پہ معنویت میرے قسم بھی انتہا دا صحیح اور پس یہ سب وے مدد دہور وما اتینا بمثلی یہ زمانی تیرے شوی زمان دا محبوب پشان محبوب پیدا نت ولقد عطا فغجزنا غن نظرائه بیرو خلقو داوی و لرے جزوم خکولے خود زمان دا محبوب مقابلت چھاو نکلے شوا صحیح اور پس یہ خیلی وی دی مور و پلارتا چھو گولے دا استاس و تعانی یو دا سخت خبر یو دا ملامتی یو دا طول فما اثر نکی ہو جا وی عزل الغوازل فوق قلب الطائحی وهو الاحبت منه فی سودائه یہ دا تاس چکم خبر ما تا کوئی دا دا ما دا ضرب پدی سطح مانے دا پاس اگر زیرہ گئی کم دا گر دا ضرب پدی سطح فا او ہر چیہ محبت دا محبوب تے غلی ضرب دن نا نوتر ہے غیر طرح خدا خبری تسکیر کی ننسا سر دے یہ بندے دا بلاز بھی صحیح نیلا تو ہر ایک بے لسان کل تاجر بے اللہ علینا تاکہ اکثر مون بان لازم دے جمع ہو جمع کول دے قرآن پدرستا کے و قرآن ہو او دی رسائت استا پجبا یا دے تکرار بے اتا تھا قرآن مانا دے تکرار نو پیغمبر علیہ السلام تا جبریل امین ہر کال پر رمضان کے براتو چه سمر قرآن با تر آغی رمضان پوری نازل شو آغی با تر ریویجن کو سو بے کو وردہ ریویجن بے کو ریپیٹ کو بے وردہ فَإِذَا قَرَانَا او کَلَچِ مُنگَ دَا قُرَانَ وَلُو یعنی جبریل الولی
فتبع قرآن دیکھو گوڑا دے اتباع مانا رہا کنسنٹریٹ سشی کنسنٹریٹ دے فالو کا وہ کنسنٹریشن سرا دے ریسائٹل یعنی مانا دارا چھے دے کمپیوٹر بٹن دے دباؤ پا دے کمپیوٹر بٹن دے دباؤ کچھ دے کار پہ ریکارڈنگ شروع کی صحیح اللہ تعالیٰ وقت ہوئے چھے بس صرف کنسنٹریشن کوا چھے کنسنٹریشن کے ال سے پسپلہ لگیا دے فیڈنگ کی جو اللہ اب لگیا رہے سیڈی جوڑی گی آٹومیٹکلی ریکارڈنگ شروع دے فتبع قرآن ثم ان لغلینا بیانا ابیاتا کی سر منبان بیانا و تفسیر و بیان دے قرآن ملازن اللہ تعالیٰ وقت چھے اوخو بے قرآن زلکی کی دم سب حکم قرآن بے دستا دا سیڈی دا سور ٹائم ڈیپینڈ لکھا سور بھائی اتا ساتا دا اتا ساتا جتا پا کمپیوٹر کی اچھے نصور ٹائم کی ریکارڈنگ کی ہاں سوڑے خیلی اس پیغمبر علیہ السلام تا دا قرآن ریکارڈنگ بدا سے شروع جبیل امین و فارفی و من اسراغ پیغمبر علیہ السلام با تو سور انعام گو نلوی سور شروع کا یہ وہ گھنٹا ہے تو آستا پتا ہو لگی دا اس خبر دین کرا فَإِذَا قَرَانَا فَتَّبِ قُرْآنَا سکھے سے جبریل امین براغے بس کو یہ عدد کی کئی بوئے لابا پیغمبر علیہ السلام بشورو شو بسم اللہ الرحمن الرحمن وکال داری کھاڑنگ بشیو بس کھاڑنگ بشورو شو نو دیو جی پیغمبر علیہ السلام دو قرآن پا تلاوت کی چلی او ظلم خطا شوئے نے جوان کی فتو لہی دا سکھے چاہ پا دماغ ہو نیا دو اکو سیڈی والتا لگے جلی وان فت نو سیڈی کو ستارہ کم انداز لگو لے دا نو بس خواہ آغا شہر ہے خواہ سو آغا دفاع نہ کہے اگر خبر ہونے ہی رہی جی دوست دے کمپیوٹر سے خبر نہیں رکھا اس طرح سر پتہ انکر آجی پتہ سے انکر آجی وہ کل سبر پر چانا دن کا ناس ہو میں شہر سے مجھے فَإِذَا قَرَأْنَا فَتَّبِعْ قُرْآنَا كَلَچِ مُنْلُلُ دَا قُرْآن تَفَالُو كَوَا قِرَا عَدَّدِ ثُمَّ إِنَّ غَلَيْنَا بَيَانَا أَبْيَا تَاكِكْ فَيَمُنْ بَالِ بَيَانَو بَيَان دَ قُرْآن لازم دے نو اس پتہ ہو لگے دا چھے اللہ تعالیٰ قرآن کریم خود پیغمبر ضرورت ورفیٹ کو بے عرص تو ورطہ دا قرآن بیانم کو اس نے ورطہ سکو دا قرآن بیانم اللہ تعالیٰ ورکو نو بیان پس شکل کو دا پیغمبر حدیث و سنت سشے دا پیغمبر حدیث و سنت دے وجہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہر یو خبر ہر یو خبر اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہر یو عمل دا دین کی حجت دے دا دین کی حجت سورہ نجم اوشتما سے پہلا پردام والنجم قسم دے پستور باندے پتہ ہو لگے تھا والنجم قسم دے پستور باندے اذا ہوا چکل دے پروزی غائب شی کلچ دے پروزی او غائب شی نو دیکھو گو مشرکین مکہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام باندې یو اعتراض وکاو وی ٹک تو خدا دے جبرئیل اللہ فار ایگزامپل 2 منٹ ہے 5 منٹ نو تر دی خبر یمن دا 5 منٹ دی کی دا 5 منٹ سے تو ٹھیک ہے صحیح خبر ہے کہ جی جبرئیل دی سپیر شی او غن دا دی بیا تے گڑی وڑی وے چہ گڑی سپیر شی ہاں نو بیا ہتے گائیڈ نہیں تے او تے گڑی وڑی وے اور اسی شیطان انو کا صحیح او دا هغه مشرکانو خبره کوله چې چا د شعرا ستوري عبادت وکړو شعرا یو ستوره ده خاص شعرا دا هغه عبادت وکړو صحیح الله تعالی فرمایل اچھا چې د نظرون نشه پناشي نو سړی مس گایډ شي چې نظرون نشه پناشي نو سړی مس گایډ شي نو دا تاسو کوم چې د ستوري عبادت کوي ستوره پورې ستوره په نظر راځي تر هغه خو تاسو گایډ دی خو چې د ستوره دي سپیر شي تاسو خو بیا خزانه من شي خبر دین کرا لا سنگ خدا بدس مثال ورک وان نجم اذا هوا قسم دے پستور بان لے چکل دے پروزی پروزی معنی غائب شی
ما ظل صاحبكم نخو گمراہ شوے دے دا ملگر استاسو پیغمبر علیہ السلام وما غوا انی دا غوایت شکار شوے دے نو دو شوی ندی یو توی زلالت دا دوار اولی کے او یو توی غوایت زلالت یا دلالت دا پا جہالت مانے بناوی پس مانے بناوی جہالت مانے یعنی سڑے پا خبر نپوئی گی سڑے پا خبر نپوئی گی او غوایت دا پا عناد او دشمنہ بانے بناوی دا پس بناوی پا عناد او پا دشمنہ بانے بناوی نو دلالت آغا غلط خبر دا چی سڑے دا جہالت دو جگئی دلالت آغا غلط خبر دا جسڑے جہالت دو وجہ کئی خو غوایت آغا خبر ہے جسڑے دشمنہ دو وجہ کئی خبر غلط ہے سڑے بھی کوئی کی غلط ہے خوو لے کئی زکالتا آجی غنی سرے میں لگی داغ سائیڈ نے مضبوط لگواڑی داغ جانب مضبوط اول لگواڑی نو لگیا رہے دے قصدہ غلط خبر ہے پو دشمنہ ہے کئی صلی اللہ تعالیٰ فرمائے چیزا پیغمبر نہ چلے پہ جہالت غلط خبر ہے نہ پہ عناد غلط خبر ہے نہ بزند غلط ہے بوشنگ نے یہ سڑے پہ جہالت گئی یہ فزت گئی یہ پہ جہالت گئی یہ فزت گئی ما ضل صاحبكم وما غوا نہ دے گمراہ سے ملگر استاسو وما غوا او نہ دے غوایت شکار دے وما ينطق عن الهوى نو دار پیغمبر علیہ السلام اعمال دی چھ دار پیغمبر علیہ السلام کم حرکت کئی پہ جہالت بانے غلط حرکت نہ کئی فزت بانے غلط حرکت نہ کئی اس پتہ ہو لگے دا چی دا پیغمبر طول اعمال صحیح دی دا پیغمبر طول اعمال او طول افعال صحیح دی دا دے لکھا صحیح پلا خانا دا پیغمبر طول اعمال او طول افعال صحیح دی او مخ کی آیت نمبر درہیم او سلورم وما ینطق عن الهوى ادا پیغمبر خبر نہ کئی دا خواہش پا بنیاد باندے دیرے ڈیزائر پاس آس ایول ڈیزائر پاس آس بارے خبر نہ کئی راندنے آیت خدا ہوئے چی دا پیغمبر کم حرکت گئی نو نی پا غلالت گئی نی پا غوایت گئی اس اور پسی ہوئے چی دا پیغمبر کم خبر گئی پا خواہشی بلکل نہ گئی پیغمبر چی کم خبر گئی پا حیوانی خواہش بانے بلکل نہ گئی حیوانی خواہش آگئی سری بانے ناروا خبری گئی وما ینطق عن الهوى دے خبر نہ گئی دئی والدیزائر پاس آزبانین ہوا الا وحی یوحان دا مگر وحی دا چی دتے وحی کولشی نر دا خبر مگر وحی دا یعنی دا اعمال اور دا اقوال دا طول وحی دا اٹھو دا سر دا طول وحی دا او پا دے وحی باندے دا دے قرآنی وحی تفسیر کی گی پا دے وحی باندے سکی گی دا قرآنی وحی تفسیر کی گی واپس پل سبق تا اس مسئلہ واضح شو چی کتاب الحکمت آیاتو دا کتاب عظیم الشان کتاب دے حکمت آیاتو دا دے کتاب آیاتو نا دے اکمت دکرے شوی دے سنمت فصلت اب یہاں دا غیلا تفصیل بیان کرے شوی دے ملت الحکیم الخبیر دا جانب دا اللہ نا چی حکمت والا و خبردار دے اللہ تابدو الا اللہ دا اس مضمون دا دی کتاب دے دا اس سبجیکٹ دے چھے قرآن سے روکی گی دسنا چھے دا خداین علاوہ دا بلچہ بندگی بنی تو ہوئی اور دا قرآن انتہا سرا چھے دے مقصد تا دے ورسائی چھے بندگی بے وادا چاہ کے اللہ یعنی قرآن دعوت ورکی دے چھے بندگی بے وادا دا اللہ کے چھے قرآن بانے عمل کے نتیجے بے سی یو دا اللہ بندگی کو ہوئی یو دا اللہ میں پتہ ہو لگے دا چھے بس دا دین اساس اور دا دین حاصل دا دے چھے شروع کی گی دا خدای را بندگائی نا ختم کی گی دا خدای بندگائی بانے صحیح منارون دیر عجیب خبر ہوگا چی علم بس یک نکتہ باشد اے پیسر اوہی دا یو نکتہ پزین کی نرازی دا خلق چی دمرا مدع علمون حاصل ہے سر پارا چی پدی یو خبر پوش دا دمرا تکو دو سر پارا دے دا یو خبر دے پارا چی علم بس یک نکتہ باشد اے پیسر بس یو نکتہ دا دخلے بندگی چی دی بانے پوشی علم بس یک نکتہ باشد اے پسر خواندن بسیار باشد درد سر خواندن بسیار باشد درد سر اوہی دیر چلگو لینے سری مائی صاحب ہوئی راجی خوز پر دگا یو خبر اپنے زان کوئی ہو در دیر لست ہواری لست ہواری
نہ دا خود بگدے پر دا چھ پنزوز کالا پھر کن ام شاید چلے آفیز دا نکی صحیح دے وجہ نہ خو سادی ہوئی چھ دفتر تمام گشت و بپایا رسید عمر سیوے چھ ٹول لائبریری میں ختم کرے او عمر میں ختم شو چھ دفتر تمام گشت و بپایا رسید عمر ما ہم چنی در اول وصفے تمان دا ایم ہمانگا لہتا روسا ستار ذات پا حوالہ بانے او اللہ پا علب باتا ساکے لگی آئی ہو دمہ مدم علم حاصل کر خلاصہ ذات پا حوالہ بانے سوائی علب باتا ساکے ما ہم چنی در اول وصفے تمان دا ایم سیف اللہ خانہ ادری کر ما ہم چنی در اول وصفے تمان دا ایم دفتر تمام گشت و بپایا رسید عمر ما ہم چنی در اول وصفے تمام دے او سادی برزائی وی ویچ ما ہر چ گفتا اند شنی دے مخوان دے گفتا اند ما ہر چ گفتا اند شنی دے مخوان دے خود لے کسے پڑا خانا مترامت تاولے کو ہاں ما ہر چ گفتا اند شنی دے مخوان دا ایم اس دیولی کا الا حدیث یار کے تکرار میں کنم الا حدیث یار کے تکرار میں کنم آگوئی خلق جو سورہ خبری کری دی منکہ اور اندلیم دیلو اس کلیم دی الا حدیث یار کہتا یہ اس میں اگنور کری دی البتہ دیار خبرہ اگر بار بار تکرارو خلق جا بانے عربان دا قرآن مبانے خلق بار بار تکرارو چی خلاص کو بیا شروع کو چی بے خلاص کو بیا شروع کو نعمل قرآت دا لنبرائی مصرہ دا سنے دا سپلا خانا دا لنبرائی مصرہ تاو سلامت دوارا سائی کئی چی ما ہر چی گفتا ما ہر چی خوان دا ایم دا سر ما ہر چی خوان دا ایم فراموش کر دا ایم دوڑاندنے مصر دوڑاندنے بارے کر خراس کلا اور ختم کر چھ ما ہر چھ خواندہ ایم فراموش کردہ ایم الا حدیث یار کے تکرار میں کنا اس لگے دا ما ہر چھ خواندہ ایم فراموش کردہ ایم من چھ سب کتاب اللہ لستی دیا مٹول ہیر کری گی یار خبر دا سلا در ابانے کو گلے گی دا نہیں رو صحیح یہ سر ایمان تھا قرآن سر ایمان بندہ ڈیرا جی میں خبر کرے کہ تاز خاہی داشتن سیف اللہ خانہ من دا عروج سن لو دس چلے نہیں تو عروج ہوئی میں سر ہمارا صاحب ہم کر کے عروج کی گیا نا تھا پرسی دے رہے گا نا ہاں وے تا تو خاہی داشتن گردا غائے سینرا اوری کا کنا تا تو خاہی داشتن گردا غائے سینرا کد سینے داونا تا ز ساتل غواڑے تا تو خاہی داشتن گردا غائے سینرا گاہ گاہ باب خا ایک سے پاری نرا دڑڑا کی سب کلا کلا بیا تازہ کے گاہے گاہے باز خان ایک قصہ یہ پاری نرا تا تا زکوان فیولی کا انسان رمت تنوان سے انسان رمت لکھا شیل گیا رہے لکل گئی ولا آپ اسے رہ پلکے ہو کلک ور کی پل کتاب کے سب پلا خنا اگر دوال ٹائم نوشتا کنی سی بیا سو اخو خی نو بس اگر شیل پکی رہو بس گاڑی کے نا یہ
تو بل چاہتا رہا دے کہ تا کر بل سمجھے یہ ورد مان بھائی بیدنو کہ نسی پاکمارت بانیتا دے کہ مسلمان ملے اللہ تعبدو خبر دا قیدہ قرآن اللہ تعبدو چی عبادت بنکوئے اللہ اللہ مگر دیو اللہ اِلَّنِي تَعْكِكْ سَرَزَ پیغمبر وی علیہ السلام اِلَّنِي تَعْكِكْ سَرَزَ لَكُمْ تَعْسُ تَعْمِنْ حُدْ جَانِبْ دَا اللَّهَ نَا نَزِيرٌ وَارِنگ دَرْكَوْنْ كِنْ وَبَشِيرٌ بَشَارَتْ دَرْكَوْنْ كِنْ وَانِسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ از تاس تا دعوائیں چھ بخنو غواری دے پروردگار پلنا سمتو بو الے بیارو جھوکے اللہ تعالیٰ تا یمتع کم متا غن حسنا اللہ تعالیٰ بتا دلا نف در کے خیستا نفا الاجل مسمع انجائیمنٹ بدر کی خیستا انجائیمنٹ انجائیمنٹ بدر کی الاجل مسمع تر فکس ڈیٹ پورے انجائیمنٹ خطول کری خود چا شایسته وی ده چا شایسته نی شایسته با آغی چس لیور تر مطمئن بی شایسته آغی چس لیور تر مطمئن وَيُوتِ كُلَّذِي فَضْلٍ فَضْلًا او اللہ تعالیٰ ورکے كُلَّذِي فَضْلٍ حرد فضیلت مالک لفضیلت داد وَإِن تَوَلَّو اَكَ تَعْسُ مُخُضَرْضُ فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ نُتَاكِ سَرَ زِيرِ گَمْتَاسُ بَانِ غَزَابَ يَوْمِ كَبِيرِ دَ غَزَاب در وزلوئینا اب یوم آنا وَيُوتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ اللَّهَ تَعْلَى وَرْكَي حَرْدِ حِسِي مَالِكْ تَفَضْلُو حِسَ دَاغِ نو اللہ تعالیٰ وہی چھے کم شہمی چھارا پارا مقرر کردے ناغب آغتا ملاوی گی نو دیر دقی حسیخ پلی مقدر دے پارا کفر ولی گئی دے دقی دے پارا گمرا کی گی ولی دے دقی دے پارا بیدین کی گی ولی خدای چھے کمہ فیصلہ کرے خبتا تاسم ملاوی گی نو اللہ تعالیٰ وہی تکمہ کرنے چھ وَيُوتِ كُلَّذِي فَضْلٍ فَضْلًا چه خدای سے مقرر کری دی داغین خود دین سرا بی دینے سرا تعلق نشتا خود تکمیلی مسئلہ دا نا اللہ تعالیٰ وی تب یا اولی دی دنیا دار ہے دور لیوانے کھڑے چه داغین پارا گمراہ کے گئے داغین پارا دین پرے دی اور بی دینے کے وَيُوتِ كُلَّذِي فَضْلًا دا عقیدہ برابر اور دل مشکل کار دی کہ دا عقیدہ وزر برابر شو بیا اس مشکل نشتے جوان کی صحیح خود منگا عقیدہ نا برابر لیگی منگو ننا حکر دا مستقائم ورکوم جاب میں خطا کی گی کہ مستقائم ورکوم دا بزنس میں خطا کی گی تا پیسے رانا خطا کی گی کہ درست قائم ورکوم بیڑے میں غر کی گی نخواہ خبر دارا چھے دا دنیا کما پیدا کوم چھے لگے دا پارا دین لگیڑا غر کم اللہ تعالی ویوت کل لذی فضل فضل پیسے رکھو ما کرے دا already it is done پیسے رکھو already اب چکی گی ناغو خام خام مطلع غیر پارا کافر کی گولی یا گمرا کی گولی وَيُوتِ كُلَّذِي فَضْلٍ فَضْلًا وَإِنْ تَوَلَّوْا كَتَاسُ مُخُبُدُ نُزِيَرِيْكَمْ تَاسُ بَانِ غَزَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ دَ غَزَابَ دَ وَزِلُوِدَ إِلَى اللَّهِ خَاسَ اللَّهَ تَا مَرْجَوْكُمْ واپس استا صدا وَوَحَلَا كُلِّ شِئِنْ قَدِيرَ عَدَى اللَّهَ تَعْلَارْ سِزْبَانِ قَادِرْ دِ دیر پرا الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الا امر من رحمنا بقوله جل وعلا وذكرنا من قران ما نسينا وعلمنا من ما جهلنا فاذكرنا في الله وتوانا عبد الله